شخص محترم د الله رب العالمین یادول او دا ذکر کول د اخره کور په قسمه قسم عبادتونو په قسمه قسم شکلونو باندې الله تعالی ذکر کوي کدی برکه مختصره یو هم یو څه خبر راته وکنو. بسم الله الرحمن الرحیم. محترم روډر خو سوالو کو د وخت مطابق او د ضرورت مطابق او د اهمیت د وجنه یقینا چې ذکر اهم ترین عبادت ده. او یو روایت کې دا راغلی دی چې د جنت ونې چې دی هغه ذکر دی، ځان له تاسو چې څومره ونې نالوئ هغومره ذکر وکړئ. خو یو ذکر هغه دی چې کومې خاصې طریقې ول خلکو ورکړي دي، او ذکر قلبي ورته وایي، او یو هغه ذکر دی چې خلک یې مطلب د چشتیه او نقش بندیه او سروردیه او قادریه دا نومونه ول ایښی دي، او په هغې هغه باندې کوي چې یاره دا د نبی صلی الله علیه وسلم صحابه عادت او هغې سره بیا اتڼې هم کوي او په هغې باندې جذبات هم راځي. نو د دې څه ثبوت د نبی صلی الله علیه وسلم او د صحابه کرامو نه نشته دی. او دغه اذکار چې دي دا یو بدعي او غیر مشروع اذکار ده کدي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د وفات نه پس یو ځل ابن مسعود رضی الله تعالی عنه دغه شانته خلک ولیدل چې په جومات کې ناست دي او کړۍ جوړه کړې ده او دا ذکر کوي او کاڼي ماڼې او دا کجورو د هډوکي را جمع کړي. نو هغه کور ته لاړ او هغه جامې او هغه سپلۍ واغوستې چې کومې د نبی صلی الله علیه وسلم په زمانه کې اغوستې وې، او کاڼي په ځولۍ کې واچول او وی ویل چې من عرفنی فقد عرفنی، که ما څوک پېژني خو پېژني به مې، او که څوک مې نه پېژني زه ابن مسعود یم. او ابن مسعود رضی الله عنه د لنډ ونې نه ډېر لنډ او ډېر چې یو سړی داسې دغه غوندې سړی چې کینی نو هغې عمره ده او ډېر لنډ طاقت والا سړی و، خو ایمان کې پوره و، ډېر مضبوط. او کاڼې راواخیسته او خلک یې په یو کاڼې باندې ایشتل. لقد فقتم على اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، تاسو ځان د اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم اوچت شمارلی دی. تاسو لقد جئتم ببدعه ظلمه، تاسو په بدعت یو تور بدعت باندې راتلو وکړو. دا کار نبی صلی الله عليه وسلم او صحابه دا غینه دی کړی، پاسېږئ او د جومات نه وشړل. نو دا طریقې چې کومې دي چې جذبات په ځان راولي او اتڼې ورسره کوي، پاسېږي او سر ورسره وهي، او دا قصې چې کوي نو یو د بل نه یخته وباسي او یا په یو بل باندې وردانګي، دا بدعي او حرامي طریقې دي. نبی صلی الله عليه وسلم نه ثبوت نشته دی. او د دې ښکاره علاج او دغې دا دی چې علماو دا لیکلي چې دیوال په سر باندې کینوي او قرآن ورته شروع کوي، ذکر ورته شروع کوي. که چېرته دی دیوال نه راوغورځېد ملا یې ماته شوه، ته پوهېږي چې دا رښتیا دی، جذبه پرې راغلی په ځان نه پوهېږي. او که چېرته پیسو ته چل جوړ کړی نو بیا دغه وخت کې دا چې کوم دی دا دروغ وایي. هغه یو ځکې دغه حلقه لګېدلې وه د ذکر، یو سړی په دې پټکي کې ول روپۍ کې خواهدی، نو هغه الله الله ویلې، الله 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 الله، هغه پړګۍ نه دا روپۍ ولیده. وایي درهم از پګړی ما به گذاشتم الله، پارسی کې شروع چې دا نور خلک پوه نه شي. وایي پیسې مې د پټکي نه وغورځېدې. نو هغه دغه ورته وایي مریدې پروا مکن افیر من برداشتم الله الله، هغه ورته فارسی کې بېرته جواب ورکوي چې دا نور خلک پوه نه شي. دا ټولې دوکې دي او چل دی، پیسو ته چل دی او عوام دوکه کول دي صرف. دا چې ته کله کښېنه دا دغه شان دا اذکارو والا چې ته درود شریف والا، که درود شریف والا نه ورځي، نه ولا درېمه کلمه او نه ولا څلورمه کلمه او نه ته اوله کلمه ورځي، یو کلمه نه ورځي، بس صرف دغه الله هو زده کړی او په دې باندې دا وایي چې موږ جنت ته ورسېدو. نو د دې ذکر ته ثبوت نشته. او نور ذکر مطلوب دی د مانځه نه پس، او دارنګې صباح او مسا، یعنی سهار او ماښام دا اذکار نبی صلی الله علیه وسلم ویلي دي. عام طور باندې چې کله ته کم کار کې د هغې خپل اذکار دي، لکه د جومات د ننوتو جومات نه دراوتو، دا شانته د ټټۍ ته ننوتو ټټۍ نه دراوتو، دا شان د واده اذکار، داسې یو د باران اذکار، دا شانته د معذوره او د معیوبه سړي د لیدو په وخت کې اذکار، د بانګي او د چرګ د اذان، د خره د اواز، یعنی داسې یو خبره نبی صلی الله علیه وسلم نه ده پرېښي چې د هغې دپاره څه ویلي نه دي او ذکر کړي نه دي. دا ټول اذکار شته دی، خو یو ذکر دی
یعنی یو د الله ذکر دی، د الله یادول دی، او یو د الله یاد ساتل دی، او دا دواړه مطلوب دی. یادولو کې دومره فایده نشته، دم د فایده والا شی دی، خو د الله یاد ساتل چې دا ډېر اهم ترین عبادت دی. ځکه د یادولو کې دا عبادت د زبان سره تعلق لري، خو یاد ساتل هم زبان دی، هم سره زړه دی، دواړه په دې کې څکیږي، شریکیږي او شاملېږي. الله دې موږ د ذاکرین نه جوړ کړي، او الله تعالی د ذاکرین صفت کړی، وذاکرین الله کثیرا والذاکرات، هغه مؤمنان مسلمانان، او دا صفات به اخر کې سوی یادون کې الله لره ډېر یادای، او هغه خزي چې الله ډېر یادای، او سړیم چې الله ډېر یادای. نو الله غیر فسر اعد الله لهم جنات تجري، الله هغه لپاره جنتونه تیر کړي چې هغه نه به د بنگلو، د هغه نه به نهرونه بهیږي، او ډېر لوی اجر دی الله ولا شرک دی. الله دې موږ په ذاکرینو کې حساب کړي، او د ذکر لپاره یقین وکا چې ډېرې زیاتې فائدې دي، خو یوه دنیوي فایده پکې او جسمانی فایده پکې دا ده. زمونږ دا عقیده ده چې جراثیم په ګولو او په انټیبیوټک باندې د بدن ته چې ننوځي نه پاک ختمیږي، نو د هوا او دارنګې د دې مجتمع چې کوم جراثیم دي هغه په اذکارو باندې ختمیږي. او دغه شان صحت هم الله تعالی په دې ذکر باندې انسان ته ورکوي. د دې لپاره نبی صلی الله علیه وسلم د مسحور سړي لپاره اذکار ویلي دي، چې عین په چا باندې لکه سترګې بد نظر پرې لګېدلې، چا باندې حسد شوی، هغې دپاره خپل اذکار ویلي شوي دي. نو څنګه چې د دې دوایي دپاره اثر دی، نو د هغې نه زیات اثر د څه شي دی؟ د ذکر. الله دې موږ ذاکرینو کې